چې د یار په مخ شبنم شبنم پراته دي چې د یار په مخ شبنم شبنم پراته دي د باران له دغو څاڅکو نه قربان شم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه یم عطا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یې. الله خوشاله او آباد ساته. ملګرو تاسو څنګه په انټرو کې ویډیو کته دغه شانتي ویډیو مونږ څنګه سازو کوو ډیره زبردست اسانه طریقه ده. دغه شانتي ویډیوګانې هر سړی خوښي وایرل هم دي نن سبا ډېر زیاتې. نو دغه شانتي ویډیو څنګه سازو نو په ویډیو د سره پوره ګورئ ویډیو بس سکپ کوئ نه او په دې ویډیو کې به ان شاء الله مونږ تاسو ته دغه ویډیو طریقه خایو چې دغه شانتي ویډیو تاسو څنګه سازه کوئ. نو د ویډیو شروع کېدو مخکې تاسو ته درخواست ده چې زموږ د یوټیوب چینل ته تاسو نوی راغلی یئ نو دا سره سبسکرایب کړئ او د بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو زه د ویډیو طرف ته لیټس گو. دا رقم خوندور ویډیوز لپاره سبسکرایب کړئ زموږ د یوټیوب چینل او خوا کې وسره د غنټۍ په نشان باندې کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته د ټول نه مخکې درورسي. شکریہ. خبرګرو تاسو برا خپل کاینماستر په اوپن کړئ او دغه تبا 16:9 سلیکټ کړئ. کله تاسو 16:9 سلیکټ کړئ هغه پس تاسو خپل یو پیک راواخلئ چې په کم پیک باندې تاسو ویډیو سازوي سټیټس سازوي. ما سره تر پیک دی دا ما راواغستو دنه مزه بیا بیک شمه چې کله دنه بیک شم په دغه پیک باندې کلیک کړئ دغه کراپ د اپشن د دغه کلیک کړئ او دغه دوه نخې به کلیک کړئ او دا تصویر د خپل دوه ګوتو په ذریعہ باندې داسې برابر کړئ په دې ځای کې چې کله تاسو برابر کو هغه نه پس د بیک شي په تصویر به کلیک واخلئ دا به غټ کړئ چې څومره اوږده ویډیو تاسو سازوي هغه به دا غټ کړئ. چې کله دا تاسو غټ کو تاسو کته شي ملګرو بیا دنه لاندې راشي اډجسټ باندې به کلیک کړئ دله به اډجسټمنټ وکړئ تصویر چې کوم دا بل راکم کړئ دغه او تاسو کته شي د معنی دغه ته ګورئ د قشنت اډجسټمنټ بول تاسو وکړئ تاسو کته شي د قشنتي دنه پس به تاسو بیک شي او چې دنه کله بیک شوي تاسو کته شي په لیر به تاسو باندې په لیر باندې کلیک واخلئ او دته یو ویډیو به موږ راخلو د دې ویډیو لینک په ډسکرپشن کې پروت تاسو تل شي دا ویډیو ځان لپاره ډاونلوډ کولای شئ. دا بلیک سکرین ویډیو دا راواغسته د دې ویډیو لینک په ډسکرپشن کې شته تاسو لاړ شئ هغه ځای ډاونلوډ کړئ. بیا په دغه نشان باندې کلیک کړئ او دغه فول سکرین باندې به کلیک کړئ یو خاطر سره فول سکرین د تاسو کته شي دغه باندې به کلیک کړئ په دغه باندې او دغه فول سکرین باندې تاسو کلیک واخلئ تاسو کته شي زموږ د ویډیو چې کومه دا موږ سره فول مکمل په فول سکرین کې راشي. بیا په ویډیو کلیک کړئ لاندې بلاټ شي او بلندینګ اپشن به پکې وګورئ په بلندینګ اپشن باندې به تاسو واخلئ کلیک چې کله په بلندینګ هم کلیک واخلئ لاندې پکې په سکرین باندې کلیک واخلئ تاسو کته شي زموږ بلیک سکرین چې کوم دی هغه ختم شو دینه بیک شي بیا لاندې په ویډیو کلیک کړئ او سپیکر د اپشن وو او دغه چې کوم دی आवाज به بند کړئ صحیح شو دغه من شو دینه بیک شي تاسو کته شي ز پلی کوم تاسو ګورئ دا زموږ سره په دا رقم باندې ویډیو رااله صحیح شو تاسو کته شي دغه شانتي زموږ سره ویډیو برابر شو بیا په لیر کلیک کړئ په میډیا باندې کلیک کړئ او دلته کې به بلیک سکرین بل ویډیو ځان لپاره ډاونلوډ کړئ د یوټیوب نه کته په یوټیوب کې سره یې لیکلو والا بلیک سکرین ویډیو هغه به ډاونلوډ کړئ او دغه شانتي به فول سکرین باندې به دغه شانتي کلیک کړئ هغه فول سکرین به کلیک کړئ دا هم دغه شانتي راغټه کړئ بل بلیک سکرین په شانتي بیا به تاسو کوی لاندې په دې کې لاړ شي بلندینګ اپشن به وګورئ او په بلندینګ کې به تاسو کلیک واخلئ لاندې بلاړ شي په سکرین باندې به تاسو کلیک واخلئ چې تاسو کلیک واخلئ دینه بیک شي دینه بیک شي زه به ویډیو پلی کوم تاسو وګورئ زموږ ویډیو چې کوم ده په دې طریقه باندې سازه شو تاسو کته شي ملګرو ډېره مزدار او کلی خوندوره ویډیو زموږ رااله تاسو ځان د یوټیوب نه بلیک سکرین ویډیو چې کوم دي دغه لیکل ولا ځان ډاونلوډ کړئ ما سره لینک من نشته زه تاسو ته لینک درکم خو تاسو هغه تاسو خو خره چار قسم ویډیو به تاسو ځان ډاونلوډ کوئ نو هغه ویډیو ډاونلوډ کولای شئ. نو زه تاسو ته طریقې لپاره دا خبره تاسو ته کومه ویډیو جوړوم بیا په لیر باندې کلیک کړئ او په دغه ځای کې به خپل نیم ولیکئ تاسو ګورئ دلته کې زه خپل نیم لیکم عطا خان ما زبا عطا خان ولیکم تاسو ګورئ ما عطا خان ولیکو نه پس چې کوم دی دغه سایډونو ته ورته دغه ولګوئ صحیح شو داسې د خوند لپاره چې لږ سورناک راشي تاسو کته شي دا ما دغه کو دا ما ولګو پر دې ځای تاسو بیا سکارو کوئ په دغه ډبل ای باندې کلیک واخلئ هغه ته ډبل ای دی صحیح شو په پر اثر کې په دې کلیک واخلئ دلته چې کوم فونټس خوښ کوي چې کوم فونټس باندې تاسو ویډیو سازوي دلته یو فونټ چې کوم دی مزدار غونډه فونټس به ولا خوښ کوي دغه ځای ته کې ما فونټس چې کوم دی سلیکټ کوئ نه بیک شمه دنه بیک شمه بیا به شروع کوم چې ان انیمیشن چې کوم دی هغه ته آوټلاین ته براشم لاندې آوټلاین بدل لاول ور کوي آوټلاین چې مولور کو بیا وروسته د کې ان انیمیشن او آوټ انیمیشن مولا کو بیا په پیک باندې کلیک کړئ دا بل راغټ کړئ چې دا راغټ کو بیا دغه ته لیکل ان انیمیشن د صحیح شو تاسو کته شي پر ان انیمیشن په ان انیمیشن باندې کلیک واخلئ په دې کې تاسو کوم انیمیشن تاسو خو هغه لګولای شئ زه په دې خپل مقدار دغه مولا کو آوټ انیمیشن مولا مور کوي دغه سي آوټ انیمیشن مولا تاسو خپل خو آوټ انیمیشن مور کوي بیا دغه نه پس چې کوم دی تاسو کته شي دغه تصویر بل دغه ویډیو سره دغه لیکل چې کوم دی ویډیو سره برابر راوړئ صحیح شو تاسو پلی کوم تاسو ګورئ
دغه لیکل چې تاسو زی راځي کله چې لیکل ختم شي نو زنګ دا نیم به شروع کیږي صحیح شو ځکه چې په لیکلو کې تل بیا وروسته تاسو را نیم چې کوم دی بلیک سکرین لوډر ډاونلوډ کې هغه کې نیم تاسو نه نو په دغه ځای کې نه و زنګ نیم پکې ما اډ کو صحیح شو په دغه کې نیم نو په دغه کې تاسو خپل نیم بیا په اخر کې اډ بیا په لیر کلیک واخلئ په ټکس په دغه باندې کلیک واخلئ په دې کې بیا دوباره بل نیم ولیکئ صحیح شو تاسو په نیم اوکې او نیم ولیکئ بیا به دغه اوکې کوي چې کله تاسو وکړو دا به کوم دی دغه فونټس بدلم خوښ کوي خپل مزدار فونټس دلته ما ورکو بیا هغه نه پس بلاندې لاړ شي او آوټلاین بدله هم ورکوي چې کله دلته تاسو آوټلاین ورکړئ دا واپس لږ راکم کوي صحیح شو چې 5 تیسې خوا شاته به یې راولئ هغه نه پس بیا لاندې په دغه نیم باندې کلیک کوئ او دا نیم به غټ کوي صحیح شو خپل ویډیو مقدار به یې غټ کوي برابر به یې کوي چې کله دا تاسو برابر کړو د هغې نه پس به بیا داسې چلو کوئ چې دا نیم چې کوم دی دا بوځئ بر په دې ګوټ کې به یې پټ کوي دغسې صحیح شو چې بیا ګوټ کې تاسو کله پټ کړو بیا دغلته دی خوا د چابۍ د آپشن دی دغه یو په دغه چابۍ په دې آپشن باندې به تاسو کلیک واخلئ او دغه اخري سر ته ولاړ شي خو ډېر اخري سر ته ونه ځئ لږ به مخکې دغه شان د اخري سر نه مخکې به دغه کوي خپل نیم به د بل سیټ ته بیا بر په دې نیم چې کوم دی په دې باندې را دا به داسې بل سیټ ته راکاږئ دغه شان به بوځئ په دغه بل ګوټ کې به پناه کوي صحیح شو دغه ځای کې ما نه خطا شو دغه ځای کې چابۍ په آپشن وکلیک کوئ او دغسې به پناه کوي صحیح شو تاسو کتلی شئ دا به داسې کې پناه کوي دغه شي دا چې تاسو کله پناه کړو دې نه بیا دوباره لاولني سر ته راشئ او چابۍ په آپشن باندې به دغلته بیا دوباره په چابۍ په آپشن به کلیک واخلئ او دغه بره چې کوم نیم دی دغه به اوس دې خوا د بل سیټ ته پناه کوي دغسې واپس به یې خوا پناه کوي چې کله پناه شو هغې نه پس اوس ګورئ تاسو زه ویډیو پلی کوم تاسو ویډیو وګورئ زموږ نیم پکې داسې مزدار راځي تاسو ورته کتلی شئ څومره مزدار پکې زموږ نیم را روان دی تاسو ګورئ په دغه طریقه باندې به تاسو خپل نیم چې کوم دی هغه ورسره اډ کوي صحیح شو تاسو کتلی شئ نیم چې کوم دی هغه زموږ لاړه هغه په بل ګوټ کې پناه شو نو په دغه طریقه باندې تاسو چې کوم دی ځان له نیم ورسره اډ کولی شئ صحیح شو چې کله ستاسو ویډیو تیاره شو ملګرو د هغې نه پس بیا تاسو دغه سیو کولو اپشن دی بره په دغه ګوټ کې په دغه باندې به کلیک واخلئ او دا به ځان سره ایکسپورټ کوي صحیح شو تاسو کتلی شئ په دغه طریقه باندې به دا ایکسپورټ به پسې که تاسو سره ویډیو کې دغه اف ایچ ډي 180 پی و نو په دغه 180 پی کې به سیو کوئ که په دغه کې نه سیو کوئ بیا په 720 پی کې سیو کوئ صحیح شوه بیا به دغه ایکسپورټ باندې کلیک کړئ ستاسو ویډیو به سیو کېدو طرف ته روانه شي نو که ویډیو خوښ شوي ویډیو سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او بل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته د ټول نه مخکې درځي